السلام علیکم دوستانو، زما د طرف نه ټول د زما د یوټیوب ملګری، زما د فیسبوک ملګری چې کوم فیسبوک کې زما سره، او ټولو ته زما طرف نه اختر مبارکي. دوستانو دا اوس پاتو د رمضان مختو په دې وجه باندې لږ د رباب سایډ نه اوټ شو کنه. اکثر ملګرو به میسجونه کولو، زه د هغوی مشکور یم، خو لږ داسې ده چې دا د ژوند مقصد نه دی رباب کنه. دا خو موږ هسې بس خپل شوق په پوره کوو، لیکن الله پاک دې زموږ ټولو نه راضي شي. دوستانو بس روټین به هغسې چلو، یو دوه ورځو پس په ویډیو اپلوډ کوو، بس یو ذهن کې مې یوه نغمه یو غزل شانتی گردش کوي پراگ بیر گئی تھی چوتھا سفید سر نمل کرو زر لرم زمیر لرم دادا پہلا فاسٹ موشن نو گیت کے اگر کہہ دیکھا نا گیت کے نو کوشش بکو پتہ کہ بولے محنت پکار بھی زمیر لرم زاخر انسان ما سچیران شو دی پوی نیم ندان ما زلرم زمیر لرم زاخر انسان ما سچیران شو دی نفرتوں کے جل بند تنشا دیم دیر نفرتوں کے جل بند تنشا دیم دیر نفرتوں کے جل بند تنشا دیم دیر نفرتوں مخ کے ہم یواز مخ کے ہم یواز ہو سم بے جانا نیم دوستانو بیٹ سره ډیر مزیدار راځي، خو بس دا ہوتا اوس ما د لرننګ دپاره جگہ وہ پیچھے نہیں کیا نا زمیر لرم زخر انسانی ما سچیران شویدی کوئی نیم ندانی ما. دوستانو دو پرے بلے خواری کوئی ولی چی دا الفاظ دا سیدی چی دا کی بو ایک دم سرا خپل خپل زگونو تزان رسوئی ٹک شو. زمیر لرم
زخر انسان ما دلته یو ضرب د دوستانو کدا خسته شي دا د مدم ټرایو زړه لرم زمير لرم زخر انسان ما سچيرا نشو دې چاته سم مسئلہ وی خیر دما ته کمنٹس کې ویلی شي ډیر مننه الله پامان.